یو ملگری سوال لکھے لے چھ عیادت څه مرتبه لري او عیادت څه ته وایي او د دې ثواب شته او که نشته. عیادت الموسوعة الفقهية 31 جلد صفحہ نمبر 76 کے, بلکہ صفحہ 76 نا صفحہ نمبر 79 پورے اگر پورا تفصیل کرے پدے مسالے باندے لکلی دی چی عیادت چی دے دا سنت تے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نا روایت تے چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دے یو مسلمان پا بل مسلمان باندے پینزہ حقوق دی. بخاری شریف کے پینزہ حقوق ذکر کری دی, مسلم شریف کے شپک ذکر کری دی. یو مسلمان پا بل مسلمان دا حق دے چھ سلام در باندے مسلمان واچئی نو جواب بیور کئے, بل چھ مسلمان بیمار شی نو عیادت لا پختن لا بورزے, دریم چھ مسلمان مڑ شی جنازے کے بے شرکت کئے, او چلورم چھ مسلمان دعوت در کی دعوت بے قبلوے, پینزم چھ کلا مسلمان سڑے پرنجے او کی نو الحمدللہ وہی جواب بے ورکے. مسلم شریف کی شپگم شے ذکر کئی چھ استن سحکا فنسح ہو, کلا چھ دے در نہ خیر د خیر طلب او کی, خیرخواہ طلب در نہ او کی نو خیرخواہی بے کئے. خو گورا سلام جواب با ورکی مسلمان تا, دا اغ مریض پختنه بکئی چی اغا بیمار دے, او دا سی وقت کی بے پختنه کئی چی اغا وقت کی مریض تا تکلیف نئی, جنازے کی با علا شرکت کئی چی جنازہ کی دا اللہ نفرمانے چی شئی نوی, کچری کمی جنازے تا نہ اللہ ناراض کی دو دا اللہ دا نافرمانے اسباب پکیو نو دا سی زیل با بیانزی دعوت با ہم دا آغا چا قبلی چی دا آغا دعوت کی تا نہ اللہ نخفا کی گی, سود خور نوی حرام نی او چد گانو بجانو دعوت نی دا سی دعوت لو بیانزی. دا روایت بخاری شریف حدیث نمبر 1240 کی ذکر کرے دے کتاب الجنائز کی, مسلم شریف دا پا حدیث نمبر 2162 کی ذکر کرے دے کتاب السلام کی ذکر کرے دے. علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے چھ کم مسلمان دا بل مسلمان پختن تا سہار ورشی نو تر بیگا پورے او یا ذرا فرشتے دتا دا مغفرت دعا گانی کئی, او کب بیگا ٹیم دا چا پختن تا دا مریض پختن لورغ لے نو تر سہار پوری با اویا ذرا فرشتے دد پارا دد مغفرت دعا گانی کئی. دا روایت پا صحیح ترمیزی کے حدیث نمبر 775 کے دے, دا امام البانی الصحیحہ چکمہ سلسلہ دا پاگے کے حدیث نمبر 1367 کے راگلے دے. ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نا روایت تے چھ دا قیامت پورز باندے با پیغمبر علیہ السلام فرمائی چھ دا قیامت پورز با اللہ یو بندتا وئی چی ابن آدم مرستو فلم تعدنی, اے بنی آدم از بیمار شوم تا زما پختنه نو کړی, اغه بورته وی چی یا الله ته خود پختنو نه د بیماری نه پاکی ته خو نه بیماریږي څنګه مستا عیادت کړی وې, اغه بورته وی چی دا اے بندا افلانه سړی چی بیمارو انک لو عدته لوجدتنی عنده, تک چر داغ عیادت لورغلی وې نو تا بز التا مندلے وے, یعنی عیادت دمرا لوئی ثواب دے. دا روایت مسلم شریف کی ذکر دے. بہرحال عیادت چھ دے دا چا پختن کول دا بیمار دا سنت تی. عیادت لا چکل ورش نو التا بگڑی وڑی خبر نہ کئے, یلا رنگ خود ڈیر زیڑ دے, یلا ڈیر کمزور شوی, یلا ستا پشان بل سڑے بیمار و اغم بس سو رزی جواندے و بیا مڑ شو, دا گڑے وڑے بنا ہوئے التا.
عیادت ل چلاڑ شی التباغل دعا کئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم متعلق رضی چاغب کلا چا عیادت تلاڑو یو زل سعد رضی اللہ تعالیٰ ہو عیادت تلاڑو نو الت دا دعا ورتو کا اللہ مشف سعدا واتمم له ہجرته. اے اللہ تد سعد لا شفا ور کے او ہجرت کامل کے. دار روایت صحیح ابو داود کے حدیث نمبر 2661 کے رہے کتاب الجنائز کی ذکر دے باب دعا للمریض کے. اور چالچی تفصیل پکاری موسوعۃ الفقہیہ 31 نمبر جلد 76 نمبر صفحہ نمخ کی دیو گوری.